د پښتنو په یوه داسې ښکلې سیمه کې یم چیرې چې ډېر داسې دودونه شته چې ښایي د پښتنو په یوه سیمه کې به هم نه وي. دلته په دې ښکلې سیمه کې نن هم ولور په کښتونو باندې دی. په همدې ښکلې سیمه کې نن هم که یو ځوان یا پیغله کوژده کول غواړي یا واده کول غواړي نو له خپلې خوښې سره سم تیښته یا دوی دلته په سیمه ییزه لهجه کې ورته تشت وایي، په تشت ځي، کوژده کوي او یا واده ورسره کوي. خو د نورو پښتنو سیمو برعکس بیا دلته د پت په نامه وژنې نشته او نه هم دغه تیښته یا تشت کوم عیب یا پیغور یا بد بلل کیږي، بلکې تر ډیره پورې نن هم په دې سیمه کې اکثره پیغلې او ځوانان ودونه یا کوژدې همداسې په تشت یا تیښته کوي. دا له ساړه زیارت او ښکلې زیارت سره څیرمه سیمه ده، د سنځاوۍ پی کلی دی. پخوا به یې وایي ورته جلال آباد وایه، اوس یې پی نوم دی. په همدې پی کې یو او نن به همدلته د دې کلي له کلیوالو سره د دې ځای په ښکلا باندې، د دوی په تاریخ باندې او همداسې دلته چې کوم دغه دوه دودونه وو چې په هغوی کې یو کښت و او یو تشت و، په همدې باندې به له دوی سره خبرې کوو. قاسم خان، یو دلته په څه باندې چې پی مشهوره ده هغه دوه رواج دي دلته. یو تشت دی، تیښت پښتانه ورته وایي، او دلته تاسو سیمه ییزه لهجه کې تشت ورته وایاست. او یو بیا کښت دی، ولور په کښتونو باندې. تشت څنګه یي؟ که یو ځوان راولاړېږي د هغه یو پیغله خوښه سوه دلته، هغه راځي هغه پیغلې سره خبره کوي، رابطه وکړي ورسره. څنګه یي؟ دا لږ راته ووایه. نو کله وخت هلک نجلۍ شناخت سره وکړي، بیا دوی یو دغه وټاکي، یو شپه، نو بیا په تشت باندې واوسي، د یو چا کره یې واوسي، بیا چې هلته واوسي له هغه څخه پوښتنه وشي له نجلۍ څخه چې زه په خوښي یم، هغه هلک سره زه په خوښي په رضا راغلی یم. نو بیا هغه ملا راولي، نکاح پر واچوي، بیا له هغه بعد هغه کور له آل ورکړي چې ستا ورکه چې دا هغه زموږ کره راغلی کېده، هغسې مه ګرځه. صحیح ده. نو بیا له هغه مابعد کې یا میاشت بعد، دوې میاشتې بیا کور له دا سپین ږیري مشران، ملکان، سرداران دا ورسي په راکمبله باندې. هغه رواج زموږ چې کوم رواج دی د وخت سره خو نو پورتکل زیاتوب کوي. مخکې 3 لک به بیا به 3 سو، بیا 15 سو، بیا 8 سو، بیا 10 سو، دا وخت 14 لکه دی. صحیح ده. د تشت بیا 14 لکه بیا ولوري سر دی. سر دی. سر دی. ښه. کښت یې بیا 1.5 لک روپۍ په کال کې کښت دی. صحیح ده. اول وار چې ورسي چې دا سر ښکاره کړي، 2 لکه تر مخ ورکړي، 1.5 لک یې بیا په کال کې کښت دی. صحیح ده. بیا به دا کښت تر څو کلونو پورې دوام لري؟ څو کاله اخلي؟ بیا نو دا تقریبا د 14 لکه سر دی چې دا بیا حساب ورته کوي چې دا پر 11 کال ختمېږي یا پر 10 ختمېږي. څه وخت ختم سو هغه ټایم یې لیکي، هغه ټایم ختم سي. صحیح ده. او بیا چې دغه تشت وسي، نجلۍ یا هلک سره ولاړه، کورنۍ خبره سوه، هغوی ته یې حال راوکړه چې موږ سره ولاړه او فیصله وسوله، بیا دا نجلۍ ته په کورنۍ کې بد رد ویل کېږي، یا هم په ځینو سیمو کې چې ووژني یا یې سپک رد بد رد ورته وایي یا یې ووهي، هغسې ورسره چلند کېږي که نه؟ چې دلته یو شی هم نشته، زموږ یو رواج دی چې کوم پخوا وایي هغه اوس هم هغه ته را برقراره دی، هغه د دود دستور اوس هم شته چې کوم پخوا وو. او هغه ته خو بیا په کلي کې خو به څوک بد رد نه ورته وایي، نه څه پیغور خو به نه ورکوي. نشته، هغه پخوا رواج دی، د هر چا ذهن دماغ خو فټ دی، کوم پخوانیو چې کوم دی هغه اوس هم هغسې برقراره دی، یو مسله نشته. صحیح ده. یو بل شی قاسم خان چې کښت دی، ما څو کاله مخکې چې زه راغلی وم دلته مې یو ځوان سره ولیدل، عمر یې زما د عمر و، که نه زما همزولی و، او هغه راته ویل چې زما د مور کښت چې و هغه ما تېر کال پرې کړ، که نه داسې راته وویل چې مطلب د ده عمر 40 کاله سوی و، هغه د مور د واده به نه خود 50 کاله سوي. دغه کښت څنګه یي؟
ولور په نورو سیمو کې چې دی هغه کې داسې چې ولور 15 لکه دی 10 لکه دی 50 لکه دی هر څومره چې دی هغه ورکي بیا هغه بعد واده کوي دلته څنګه دی دا رواج څنګه دی تاسو دا بیا کله وخت داسې شي چې د دوستي سره وشي هغه سړی غریب یا غالک د غالک کورنۍ غریب وي بیا د مخ والی پیسې خو نو خامخا ورکوي هغه خو ورکي بعد چې کوم کشتان راځي هغه بیا د غربت له وجې څخه نه کوي ورنه ورسېږي بیا نو د دوی دوستي سره جوړ شي تعلقات یې جوړ شي بیا له د مرضۍ څخه پاتې شي څه وخت بیا د سړي کار سم شي مابین کې ډېر کلونه راشي بیا یې بعد کې ورکي بیا هغه قسطونه ورکوي بیا هغه پاته پیسې ورکوي د دوی د کورنۍ د غربت له وجې دغه له وجې څخه دا مجلس پاتې شي دا پیسې پاتې شي او دغسې بیا ودونو کې ما ته به داسې قرار زه هم سره په ودونو کې بیا دلته دود څنګه دی هغسې واده یې ډول یې د ښځو د نارینهو جلا جلا اتڼونه یې څنګه یې دغه لږ راته وایه یاره زموږ خو اوس هغه پخوا به و اوس دا دود دغه دستور نشته ډولونه ختم شوي سورنا او دا شیان نشته ډېر په دغسې ورایي ټکانې نو ورسي د زنانو خپل ډاکټرانې د موټرانې د سړیانو خپلې او کوم چې هغه پخوا ډولونه سورناوې او اتڼ هغه اوس نشته هغه لږه کمزوري کړې ده هغه ته رانه دي کوم پخوا ته راو په پی کلي کې یو او لکه چې مخکې مې وویل د دې پی کلي یا سیمې پخوانی نوم جلال آباد و دا چې جلال آباد ولې و او بیا له جلال آباده پی څنګه سو محمد قاسم د پی اوسېدونکی دی زلمی دی او له شاوخوا فکر کوم زما ستا د شناخت به سوي او 14 کاله به سوي کم از کم لږ تر لږه 14 کاله کېږي چې وخت نا وخته زه پی ته راځم نو قاسم خان زما کوربه او زموږ یو ډېر خدمتونه کړي دي قاسم خان د دوی پلار د دوی کورنۍ کور یې ودان قاسم خان سره به نن ستاسو په پی باندې به در سره خبرې کوو اول تا هلته ماته ذکر وکړه تا ویل چې دا پخوانی نوم یې جلال آباد و بیا جلال آباد پی څنګه سو او ولې سو دا خو خدای نور صاحب و تاریخي نوم د دا کلي جلال آباد و او سپین ږیرو چې کومې ګپې مجلسونه موږ له کړي دي چې له تاریخه څخه چې کوم د مغولو په تاریخ کې و دې ته جلال آباد ویلی صحیح نو بیا یو دور کې یو پیر راغلی دی بیلخواري نیکه په نامه یادېږي صحیح او د لیب په دغه کې پروت دی پی کې پروت دی دلته په دې کلي کې په دې کلي کې پروت دی نو بیا یو سړی له افغانستانه بل راغلی دی پیر راغلی دی صحیح نو بیا دته ویل دي چې ما تا به معجزه سره ښکاره کوو نو بیا د کاریز پر سر باندې ناست دي دوی دوه بیا بیلخواري نیکه ورته ویلي دي چې پرېږده ورکې که نو دول یا ښکاره کوو بې سره بیا بیلخواري نیکه ورته ویلي دي چې ته اوله واره معجزه ښکاره کوې که زه ښکاره کوم وار ستا دی که زما ده نو ده وویل چې وار ستا دی نو بیا بیلخواري نیکه چې په دا اوبو کې لاس ووهلی او دا یالی پی که صحیح بیا یې ورته ویل چې ما خو شیدې کې ته یې بېرته پی که دا پی دغه د شیدو له وجې چې په سیمه کې دلته پی شیدو ته وایي نو ځکه پی سو نو بیا چې هغه لاس هغه خپله معجزه لاس کې ومینځل هغه د نه سوې دغه شیدې پی کولی نو بیا بېرته دویم وار چې د لاس کې ومینځلی هغه بېرته هغه شیدې بېرته یاله سوه چې کوم مخکې روانه وه هغه ته راوګرول او خپل پی ډېره ښکلې سیمه ده او ډېره سړه سیمه ده دا وخت هم زه سم یخ مې کېږي خو بس ځان مې غلی کړی دی تالاب په غاړه باندې موږ ناست یو کلیوال ماحول دی ښه سړه هوا ده او شاوخوا د سیبو ونې دي او هغوی تازه ګلان کړي دي تور کلو سیب دي تور کلو سیب یو ډېر خوندور او ښه کلر سیب دی د دې و کلر یې هم ښه خوند یې هم ښه تور کلر یې ذایقه یې ښه ذایقه لري د قاسم خان د پی د زمینداری په باره کې راته ووایه چې دلته څه کېږي کومې میوې کېږي خلک تر ډېره پورې څه کاروبار کوي روزګار یې څه دی دغه ټول معلومات لږ راته راکړه یاره خدای نور صاحب دلته خو اکثره ګډه ذمهداري ده د ذمهدارۍ لیول دی او په ذمهداري کې خو نو دغه سیب چې کوم دی دا مطلب موږ مشهور شی دی سیب او بیا له هغه سره سات شلتالو ورته یو هغه دی بیا چرۍ ده بیا بلیکمبر دی نو ډېر پن چې دی دا د سیب دی دغه تور کلو یو ګاجه هم شته او شین کلو هم شته
تور کلو چې دی هغه قیمتي هم دی، کلر یې هم تور کلر دی او ډېر چې دی هغه تور کلو دی. او دلته یو څو کاله مخکې وچکالي وه، باغونه یې خراب کړه، ستاسو سیمه یې وځپله که نه؟ او ډېر اثر یې وکړ وچکالي کې، د لې هم اثر وکړ، باغونه خراب شو، باغونه وچ شو، برمې وچې شوې، ډېرې غټې ذمهدارۍ له میانه ولاړې، نو هغه وچکالۍ د لې هم ډېر اثر وکړ.